زخبل مشرانو او خاصتن دا اسلام دا لارستر مجاهد او خپل گران امیر امیر المؤمنین تا دیر دیر سلامون وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. من طول ملگری تاس تا دعاگانی کوو او تاس من تا دعاوی کوی. الله جل جلاله دی من شهادت قبول کلی او الله جل جلاله دی ستاس خدمتونا او ستړي قبول کلی او الله جل جلاله د دین او خیر لپاره ستاسو حفاظت وکړي. ګرانو مشرانو، موږ د تاسو په ابتدا او امر د الله جل جلاله د رضا لپاره د خپل ځواني څخه تیریږو. زموږ ارمان چې د تاسو اتفاق د ټول امارت د مجاهدینو په شریعت پابندي او د اسلامي نظام راوستل دي. له تاسو سره امانت شول. موږ د الله جل جلاله په حضور کې د ټول عالم په مخ کې له تاسو نه خپل امانت په صحیح شکل غواړو او ټولو مجاهدینو ته دا وایو چې باید د تاسو هر کار د شریعت مطابق وي. د خلکو سره باید تاسو ښه اخلاق وکړئ. افغانان ډیر دردیدلی دي او ډیر وځوریدل. د رحم لاس پر راکش کړئ. د سپینګر احترام کوئ. د علماو خبرې او مشورې منئ او د ځوانانو عزت کوئ او په ډیره ښه طریقه یې اصلاح او جهاد ته دعوت کوئ. د عوامو د مشکلاتو په حل کې کمک کوئ. دا د کامیابۍ لار ده. عاجزي وکړئ، ریا مه کوئ، خپل منځ کې لنجې مه کوئ، د یو بل غیبت مه کوئ، یو بل مه تخریبوئ، اتفاق وکړئ، د قوم ډلو او ګروپونو عبادت مه کوئ، د الله جل جلاله عبادت وکړئ. وما علینا الا البلاغ.